Refraction of waves. The waves refraction. When wave travel from one medium into another medium, their speed change. This phenomena is called refraction of waves. کله چې waves د یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي نو د په سپیډ کې چینج راځي او د خپل ډایرکشن هم بدلای. دې پروسس ته مونږ څه وایو لکه ریفریکشن ورته وایو. یعنی when a wave enter تاسو دا سم کولای شئ when a wave enter from a rare medium into denser medium. کله چې د rare medium نه denser medium ته انټر کیږي rare medium او denser medium خو پیژنئ کنه لکه ایر زمونږ سره ریر میډیم دی چې اوبه واخلو نو دا زمونږ سره ډینسر میډیم دی. په اوبو کې چونکې دا پروسس مونږ کوو د ریفریکشن آف ویوز نو په اوبو کې به بیا مونږ دوه میډیم کنسیډر کوو. کمې چې د سرفیس اوبه دي دی خوا ګورئ لکه فرض که دا زمونږ سره واټر دی نو د اوبو چې کوم دا سرفیس واټر دی دا مونږ ریر میډیم کنسیډر کوو. دا څنګه ریر او دا کمې چې ډیفر واټر دی دا مونږ ډینسر کنسیډر کوو. دا ډینسر نو دا ډینسر شو دیتا شیلوور اینډ وای او دیتا څه وای ډیپر. نو زمونږ سره په ویو کې نو ویو به مونږ دلته پروډیوس کوو او دا ویوز به په د دې میډیم نه به بیا دې میډیم ته ځي یا به مونږ د دې دپاره په ریپل ټینک کې سم مټیریل پلاسټک ټایپ سیز بګدو نو ویو به راځي د یو میډیم نه او په بل میډیم باندې به ورځي نو پروسس به مونږ ګورو چې ریفریکشن پکې څنګه کیږي. when wave enter from a rare medium into denser medium they bend slightly away from their straight path. د دې چې کومه سیده لار ده لکه مثال په تور باندې دا زمونږ سره فرض کړه داسې زه کنسیډر کوم د دې ځینه ویوز را روان دي نو دا په کار ده چې دې میډیم ته انټر کیږي چې مدقه رنګ رواني کنه دا یا خپل هغه سیده لار ده سټریټ پاتې دا دی. خو تاسو به اوس وګورئ چې دا ویو داسې را رواني نو دلته به دا داسې بینډ کیږي. نو when wave enter from rare medium to denser medium it bend towards the normal or it bend away from their straight path. د خپلې سیدې لارې نه به دا بل طرف ته بینډ کیږي. دې پروسس ته مونږ ریفریکشن وایو. The speed of wave in deeper water is greater than the speed of water in the speed of wave in shallower water. یعنی د shallower water کې به speed of wave صحیح speed of wave in deeper water دلته به greater وي په نسبت د چا باندې د دې باندې. دا زموږ سره یو لاین دی دا یو میډیم دی دا بل میډیم دی. تاسو ته دا ښکاري نو دا زموږ سره ویو دی. ٹھیک شو دا ویو راځي او دا سرفیس ټکراوي نو د دې میډیم نه دې میډیم ته انټر کیږي. کله چې د دې میډیم نه دا ویو دې میډیم ته انټر کیږي نو دلته ورته بیا ګورئ ٹھیک شو تاسو وګورئ د دې لارې ته وګورئ او دلته د دې بینډینګ ته وګورئ ډیفرنٹ دی پکې کنه. سو when wave enter from rare medium یا from shallower water into deeper water it will change or from rare medium to denser medium it bend towards the normal. نو towards the normal ګورئ دا زموږ سره دا سرفیس دی دا یو قسم یو میډیم دی دا بل میډیم دی دا ډینسر میډیم دی دا ریر میډیم دی دا کم میډیم دی لکه ریر دا کم میډیم دی ډینسر میډیم د دې پلین دا نارمل دی دا یې سره نارمل دی. نو لایټ ګوره ویو راځي داسې په دې سرفیس ټکراویږي په دې سرفیس چې کله ټکراو شي نو لار خو دا یوه ده که نه خو داسې نه بینډ کیږي بلکې داسې بینډ کیږي ټوورډز د نارمل بینډ کیږي. دې پروسس ته مونږ څه وایو ریفریکشن آف ویوز. اوس ګورئ دلته وګورئ او دلته وګورئ دا کوم ریفلیکټډ یعنی انسیډنټ انګل چې دی دا به د ریفریکټډ انګل نه څه لکه ډیفرنٹ به دا به انګل آف انسیډنټ او دا انګل آف ریفریکشن دی. انګل آف ریفریکشن angle of refraction is less than angle of measurement angle of incident. یعنی incident angle کا فرض کا 50 دے نو دا به څومره لګا دا به 40 که فرض کا دا 30 دے نو دا به صحیح 25 وي.
ها د لایټ خبره کوم د ویوز نه که ویو پرس کا سټریټ لاړ شي نو واپس بس سټریټ ریفلیکټ کیږي ها د ریفلیکشن او چې کله سټریټ ریفریکشن کیږي د یو میډیم نه بل ته انټر کیږي نو بیا به بینډینګ کیږي بینډینګ به کم سایډ ته کیږي نو ټوورډز د نارملی کیږي یا اوے فرام دیئر سټریټ پات تاسو دلته وګورئ دا زموږ سره ویوز دي دا ویو موږ پروډیوس کړل دا کم اینډ دی دا شیلوور اینډ دی دا شیلوور اینډ دی ویوز روان دي د شیلوور اینډ نه ډیپر اینډ ته انټر کیږي چې کله ډیپر اینډ ته انټر کیږي تاسو وګورئ کېدای شي تاسو ته به ښکاري صحیح نه خو لږ چینجز پکې شوی دی ښه دلته وګورئ د په ویو لینت کې چینج راغلی که نه نو په ډیپر اینډ کې به سپیډ څه کېږي سیوا کېږي به ولې ویو لینت یې سیوا شو او دلته وګورئ ویو لینت دلته سره کم دی دا پکې شیلوور اینډ دی دا ډیپر دی او دا سره شیلوور دی او دا ډیپر دی اوس تاسو د که دا ویو پیټرن تاسو ته کلیر غوندې لږ ښکاري نو د ویو پیټرن ته ګورئ دا داسې دی دا داسې دی که نه په دې میډیم کې او په دې میډیم کې ورته بیا وګورئ په دې میډیم او په دې میډیم کې په دې ویو پیټرن کې فرق دی دا زموږ سره شیلوور اینډ دی او دا سره ډیفر اینډ دی تاسو ابزرویشن به څه کوئ دلته د سپیډ ابزرویشن وکئ چې په دې ډیپر اینډ کې دا سپیډ څنګه دی او په دې اینډ کې سپیډ څنګه دی د ویوز چې کله د ډیپر نه شیلوور اینډ ته ځي نو سپیډ سره څه چل کیږي تاسو ته ما دا ویلو چې سپیډ چینج کیږي نو تاسو دا ابزرویشن وکئ په سترګو باندې ابزرو کوي چې دلته ویوز خو پروډیوس کیږي کنټینیوسلی چې د دې اینډ نه دې ته ځي نو تاسو دلته هم سپیډ ابزرو کوئ او دلته هم سپیډ ابزرو کوئ اوس به درته پته ولګي دلته سپیډ سیوا دی دلته سپیډ په قلار دی ښکاري درته که نه ښه دلته ویولینت څه دی لکه سمال دی نو سپیډ به صحیح کم وی دلته ویولینت سره لارج دی نو ویولینت به صحیح سوري سپیډ به صحیح سیوا وی او تاسو پریکټیکلی ولیدل چې کله موږ سره دوه میډیم یو شیلوور اینډ دی یو ډیپر اینډ دی ویوز پروډیوس کیږي نو په ډیپر اینډ کې سپیډ وګورئ او په شیلوور اینډ کې سپیډ وګورئ لکه دا زه چې بار بار وایم چې دلته سپیډ کم دی سیوا دی او دلته سپیډ سیوا دی او دلته سپیډ کم دی نو تاسو اوس پریکټیکلی وګورئ چې سپیډ څنګه دی ظاهره خبره دا هغه کې سپیډ کم راځي او دلته سپیډ سیوا دا سیس تاسو ته ښکاري که نه دا یو پلاستیک شیشه ده داسې او داغه د ریپل ټینک ټری ده په دې ټری کې اوبه دي او په دې اوبو کې دننه شیشه کېښوده نو چې شیشه کېښو بینډینګ شوی خو تاسو به دې او په دې میډیم کې سپیډ ابزرو کوئ چې دلته سپیډ ته ګورئ او دلته سپیډ ته ګورئ ټیک شو نو دلته وګورئ پیټرن ته وګورئ په دې طریقه باندې دي او چې کله دې میډیم ته انټر شوي نو بینډینګ شوی دی نو دې پروسس ته موږ څه وایو لکه ریفریکشن وایو یعنی داسې راغلي او دې سایډ ته بیا ریفریکټ شوي نو دا زموږ سره ریفریکشن پروسس دی وټ از ډایفریکشن The bending of waves around corner of an obstacle is called diffraction. کله چې مونږ په ریپل ټینک کې بیا داسې وکړو دا د ریپل ټینک ټری مونږ دا پرس که دا دوه ابسټیکل دا دوه ابسټیکل راواخلو او د ریپل ټینک په ټری کې داسې کیرو دا یو اینډ هلته جنګېدلی او دا بل هم جنګېدلی په دې منځ کې وله دومره ګیپ پرېږدو چې داسې ګیپ پرېږدو نو دلته دا ځای ډسټرب کیږي نو ویوز پروډیوس کیږي چې کله ویوز پرس که دا یو ابسټیکل دی او دا بل ابسټیکل دی دلته چې کوم ویوز پروډیوس کیږي نو موږ چې کوم پیټرن دلته وګورو هغه پیټرن داسي ټیک شو کوم پیټرن چې موږ وګورو هغه پیټرن داسي نو دې پروسس ته موږ ډایفریکشن وایو څه ورته وایو ډایفریکشن The bending of wave around a corner دا یو کارنر دی د دې کارنر نه چې کله ویوز پاس کیږي نو د دې نه ګډ چاپیره بینډینګ کیږي دې پروسس ته موږ ډایفریکشن وایو نو په دې ډایفریکشن کې بیا تاسو به اوس پریکټیکلی موږ ګورئ
په ډایفریکشن کې هغه اسلو ټایپ کوېسچن چې داسې چې د که فرض کا مونږه دا ابسټیکل دی پر لیټ سپوز دا 1 سینټي میټر دی د دې او د دې په دې مینس کې دا ګیپ څومره دی لګه 1 سینټي میټر او د دې سایډ نه چې کوم ویوز راځي د دې ویو دا ویو لینث فرض کا دا هم 1 سینټي میټر نو د دواړو د دې ګیپ او ویو لینث اف د ویو څومره دی لکه دواړه لینث سیم دی نو افیکټ به څنګه او که فرض کا دا ګیپ 2 سینټي میټر دی او د دې نه چې کوم ویوز راځي د هغې ویو لینث 1 سینټي میټر دی نو ګیپ سیوا دی او ویو لینث اف د ویو سره کم دی نو افیکټ به بیا څنګه نو د افیکټ از ګریټر when the size of opening is less than or equal to the size of wavelength. که فرض کا داسې کیسی چې gap size equal to the wavelength دی gap size equal to the wavelength دی or the wavelength size 2 centimeter or 3 centimeter. No, this one is greater than the gap. نو که فرض کا د دواړو سایز یو شانو یا د ویو لینث اف د ویو سایز ګریټر د چانه د دې کارنر د دې ابسټیکل د دې ګیپ نه نو افیکټ اف ډیفریکشن به څه لګا ګریټر به ګریټر څه مطلب تاسو به ډیفریکشن وګورئ ډیر ښکلی به جوړي داسې ټیک شو او که فرض کا دا ګیپ سیواو نو او ویو لینث کمو نو تاسو به وګورئ چې بینډینګ بیا به هم ډایفریکشن شوی بینډینګ به شوی خو په دې مینس کې به بالکل سټریټ او په دې غاړو کې به لږ بینډ دی داسې ټیک شو دې پروسس ته مونږ څه وایو ډایفریکشن ورته وایو تاسو ګورئ ډایفریکشن دا زمونږ سره یو ابسټیکل دی ټیک شو دې سیټ ته اوبه دي دا ډسټرب کیږي ویوز پروډیوس کیږي نو ویوز چې کله پروډیوس کیږي او د دې کارنر نه یعنی د دې ګیپ نه چې کله دا پاس کیږي نو تاسو ورته ګورئ دا څه کوي بینډینګ کیږي د دې this is called diffraction دې ته مونږ څه وایو لکه diffraction ورته وایو او دلته اوس ویو لینث او ګیپ سیم دی یا ویو لینث از ګریټر دین د ګیپ نو دې ته مونږه نو ډایفریکشن به په دواړه کیسز کې ښه افیکټ ورکوي اوس په دې کیس کې وګورئ دلته دا زموږ سره ګیپ شو نو ګیپ سیوا شو او ویو لینث سره کم دی چې اوس په دې وخت کې زموږ سره ګیپ سیوا شو نو چې ګیپ سیوا شو تاسو ډایفریکشن ته وګورئ ډایفریکشن به په ګیپ کې په میډل کې به بالکل سټریټ وي دا پوینټ هم د ځان سره یاد ساتئ چې په دې میډل باندې به تاسو وګورئ دا بالکل سټریټ دی که نه دی لګه ټیک شو سایډ ته به دا لږ بینډ شوي نو دې پروسس ته مونږ څه وایو ډایفریکشن ورته وایو تاسو یې کتی شئ دا په دې ځای کې بالکل سټریټ دی داسې او بیا به دې ځای کې لږ دې طرف ته بینډ شوی دی او لږ دې طرف ته بینډ شوی لږ دې طرف ته بینډ شوی لږ دې سایډ ته بینډ شوی په میډل باندې به دا بالکل صحیح سټریټ وي نو دا زموږ سره ډایفریکشن و تاسو یې وګورئ په میډل باندې دا بالکل څه دي سټریټ دي ولې سټریټ دي ځکه چې ګیپ از ګریټر دین د ویو لینث اف ا ویو په دې کې چې کوم ویوز پروډیوس کیږي نو هغه ویو لینث دا ویو لینث څه دی لګه دا فرض که ویو لینث 2 سینټي میټر دی نو دا ګیپ 5 سینټي میټر دی نو د ګیپ ګریټر دی ستاسو په بک کې هم په اخیره کې دغه 2-3 سنټنس ورکړي دي چې ګیپ کمی نو څه ویو لینث نه نو څنګه افیکټ وي او که فرض کا ګیپ سیم نو څنګه افیکټ وي او که ګیپ ایکولی نو څنګه افیکټ وي دا درې واړه پوینټونه به د کتاب کې شته انډرلاین یې کړئ او دلته هم تاسو ولیدل